هم د تر اول سره په استودیو کې د بحث لپاره میلمانه دي د افغان ملت ګوند مشر استانه ګل شیرزاد صاحب د ولسمشر سلاکار صاحب نظر سنگین او د سیاسي چارشنون کې رحیم امین صاحب میلمانه درې وړ په خیر اغلاس سلامات شیرزاد صاحب بحث تاسو را پیل استاد واه باندې دا څه موضوعات را منځ کول خبراترو کې چې خبرې مل ځان سره مخامخ دي دوړ لور حکم نه کړي استاد د افغان پلاوی یو غړي ویلي چې دوی غواړي طالبان سره د جګړې پر مشروعیت او نه مشروعیت باندې بحثونه وکړي فکر کوي مهمه ګڼي هم دغه د جګړې د مشروعیت او نه مشروعیت بحث بسم الله الرحمن الرحیم ترونیز لیدونکو کارکونکو دوار ویل مروتا تاسو ته خپل احترامات تقدیم وو زما پکې دا باندې په وخت دی چې موږ په دې باندې بحث وکړو چې جنگ مشروع دی که نه مشروع ښه خبره دا وي چې د مسلې په حل باندې متمرکز شو تاسو ګورئ دا روزمره څومره افغانان له منځه ځي که موږ د پنځه افغان د یو افغان ژوند ته نجات ورکړو دا به موږ یو لوی کار کړی که دا جنګ مشروع دی موږ پکې وژل کېږو او که نه مشروع دی موږ پکې وژل کېږو او بلاخره که دا وطن ټول خپل وطن غړي او بلاخره د ګډ ژوند کولو ته اماده وي باید حل لارې چارې ولټوي په دې باندې بحث وکړي او هغه طرحې وړاندې کړي چې دا مسله اوس څنګه حلولی شو د حل لاره څه ده هلته خو دا نه پوهنتون دی او نه کوم علمي مرکز دی چې موږ په دې مسئلو باندې بحث وکړو چې دا جنګ مشروع دی که نه مشروع دی که زر وارم تو ته ثابت کی چې دا جنگ نه مشروع دی طالب دا جنگ کوي په نړۍ کې ډېرو علماو فتواوې ورکړلې چې دا جنگ نه مشروع دی په سعودي عربستان کې فتوا ورکړله د مکې امام فتوا ورکړله په نورو اسلامي هیوادونو کې په مصر کې ډېر لوی علماو وي چې دا جنگ مشروعیت نه لري خو جنگ خو روان دی که نه په دې وخت کې په دې باندې بحث متمرکز کول په کار دي چې دغه د حل لارې چارې ولټوو څنګه دا مسله حلولی شو او داسې یوه حل لاره میدان ته کړو چې هم طالب ته هم په نظام کې حکومت او په نظام کې ټولو خلکو ته د منلو وړ وي اوس د دواړو تر منځ ولې لرېوالی یا واټن رامنځته دی مثلا باور تر اوسه پورې موجود نه دی دواړه لورې نه غواړي چې مثلا یو بل سره خبرې اترې وکړي دوم پړاو پیل شوی دی ما تر اوسه پورې تقریبا پنځلس یا څوارلس ورځې تېرېږي کومه خاص پایله یې نه ده لرلې اساسي لامل یې څه ګڼئ د طالبانو اساسي لامل یې زما پاکې ده یو خو دوی چې کومې غوښتنې لري طالبان او حکومت بیا هم داسې غوښتنې به لري چې هغه به ورته قوي منطق نه لري دوی دغه جرأت نه شي کولی چې خپله خبرې څه کومې چې دوی په زړه کې دي هغه د میز ته را وړاندې کړي زه هم مدبر رهبر او مدبر مشران هغه دي چې په سختو مسایلو په سختو شرایطو کې اساسي تدابیر ونسی او د حل لارې ورته پیدا کړي دوی اوس یو لوی یوازي مسؤلیت په هغه راخیستی دوی باید دغه منطق ته ځان آماده کړي چې دا مسله څنګه حلوو شاید طالب هغه څه چې په زړه کې دي هغه په خوله نشي اخیستلی یا په اجنده کې نشي نیولی ممکن دوی داسې فکر وکړي چې وخت ضایع کړه امریکی خواوې به ووځي او موږ به په نظامي توګه دا توان په ترلاسه کړو چې د حکومت راوپرځو امکان لري دا هر څه زما په عقیده دا نه هیڅ امکان نه لري دا هیڅ امکان نه لري او که فرضاً خدای ناخواسته دغه حکومت په زور هم راوپرځول شي اول خو تاسو فکر وکړئ په یوازې دغه کابل کې شپږو میلیونه خلک ژوند کوي بلې هغه وخت چې شوروي تا سره جګړه وه زه خپله مجاهد وم درې میلیونه راجستر شوي مهاجرین موږ پاکستان کې لرل ټول جهان ورسره مرستې کولې خو بیا هم چا کومک نه شو بیا هم د هغوی مشکل چې حل نه کړي په دغسې حالاتو کې چې دا شپږ میلیونه خلک صرف دغه د کابل خلک بې ځایه شي د دې په وړاندې دغه خلک چې دا سبا نه په افغانستان باندې او د افغانستان په خلکو د حکومت کولو اراده لري د مسؤلیت احساس لري که نه ډېر مانه او که نه صرف د استخباراتو د سیمې د استخباراتو اوږدې پوره کوي چې دا کوم تعمیر جوړ دی کوم ښار جوړ دی کوم سړک جوړ دی چې دا هم بدرنګ کړي همدغسې د حکومت لورې باید داسې هڅه ونه کړي چې خپلې ټولې غوښتنې په طالب ومني دا سیاسي حل دی دا نظامي حل نه دی سیاسي حل یو طرفه جاده نه ده سیاسي حل دو طرفه جاده ده هغه څوک چې په سیاسي حل خبرې کوي او شرایط د نظامي حل وړاندې کوي په حقیقت کې هغوی د سیاسي حل په معنا نه پوهېږي په تشریح او تفسیر یې نه پوهېږي دوی باید اول زده کړه وکړي چې سیاسي حل یعنې څه سوله یعنې څه پس له هغې باید
خپل خبري منظمي او جاندا وړاندې کی ډیر زیات باندې بیرته راګرځو تاسو ته سنگین صاحب تاسو څه فکر کوي حکومت والی طالبان سره خبرو کی مثلا د جګړې مشروعیت وړاندې کوي اساسي مسلې پاتې دي مثلا اوربند مسله پاتې ده طالبان سره د نظام پر جوړول باندې مسله پاتې ده ما د افغانستان د حکومت لای وای چې دوی تر ټولو لومړی دغه باسون سره مترکی چې د افغانستان جګړه روا ده او کنه روا ده فکر کوي طالبان دې ته ماده دي بسم الله الرحمن الرحیم سلام به بیننده های تلویزیون طلوع همچنان سلام به شما و دوستان شامل بس جناب روان صاحب موضوعی که حکومت آنچه را که برای حکومت و هیئت مذاکره کننده مردم افغانستان مهم است موضوع آتش بس و حفظ جان مردم افغانستان است که ایره بارها به طرف مقابل مطرح کرده و تا اکنون طرف مقابل در این قسمت لبیک نگفته و حتی ایره در اولویت کارشان قرار نداده از یک طرف بسیاری قتلای هدفمندانه را به عهده نمیگیرند طالب ها و از طرف دیگر هم آتش بس نمیپذیرند یک چیزی کاملا متناقض و متضاد در نظر دارند اما دولت افغانستان تلاشایش بیشتر برای آتش بست و به وجود آمدن صلح پایدار در افغانستان از رای معقول و اصولی و قانونی هست اما ای که مشروعیت از جنگ ما چگونه باید بیان بکنیم بهتر است که ما ایر از طالب ها پرسان بکنیم که آیا ای جنگ که شما علیه مردم مسلمان افغانستان انجام میتین افراد بیگناه را میکشین مردم بیچاره را که ملا در مسجد کشته میشه محصل در پانتون کشته میشه شاگرد در مکتب کشته میشه یا ای از نظر اسلامی از نظر انسانی یا از نظر بشری در کجای از این مشروعیت داره باید ای را اونا پاسخ بتن و ای از جانب دولت افغانستان و مردم افغانستان ای جنگ جنگ نامشروس اگر افغان کشی هم هست نامشروس اگر مسلمان کشی هم نامشروس وقتی که ما رای حل در مفاکره داشته باشیم ام دقا جکر دوار لوری مختولی ام دقا مجد دوار لوری ترسره کبی و از طالبان ندی حکومت هم مجدی ترسره کبی وقتی که هر دو طرف روی میز مذاکره میشینن به نظر اون مهمترین مسئله ای است که اولین بار باید اینا آتش بس بکنن بعد از اون خواسته خود مطرح بکنن بله که طالبان چیره اوربند کی افغان حکومت طالبان تازه غوښتنې دا وړاندې کړې دي چې د دوی 2000 طالب بندیان خوشي سي د ملګرو ملتونو له تور نوملار څخه د دوی د ډلې نوم پاک سي او دغه راز پر یو اسلامي نظام باندې هوکړه وکړي که حکومت طالبان څخه دغه غوښتنې لري چې اوربند کیږي ولی حکومت طالبان غوښتنې ته غاړه نه ایږدي حالا یه گپ محال است که طالب ها بیشتر از 6000 زندانیشان رها شد هیچ گونه حسنی نیت انجام نداد بلکه به کشتن مردم افغانستان کمر از چندین جای بسته کرد و افرادی بیگناه و مردم افغانستان مورد هدف و حمله قرار داد و ما و شما همه روزه میبینیم که چقدر مردم بیگناه کشته میشه تا زمانی که آتش بس صورت نگیره تا زمانی که اینا حتی هیئت مذاکره کننده دولت اسلامی افغانستان برای طالب ها گفته که شما اجندای خود مطرح بکنین آنچه را که بیاین نمور بس هنوز اونا کوتاهی میکنن در قسمتی بس در روی موضوع اجندای دور دوم مذاکرات اما طرف جمهوری اسلامی افغانستان اجندای خود مطرح کرده و اولین چی خواستشان موضوع آتش بست است و در کنار از این که شما فرمودین در اون قسمت معرض مایی است که تا زمانی که مسئله آتش بست نتیجه نده هیچ گونه مسئله در رابطه با رهایی 7000 زندانی و سایر مسائلی را که اونا خواستایشان است به او نخواهد رسید. دیر زیاد من امین صاحب تاسو څه فکر کوئ تاسو باور څه دی دوها کې چې دواړه لورو ترمنځ خبرې روانې دي تیر پړاو کې د خاص پایله نه سو ترلاسه چې د جګړې شدت کې کموالی رامنځته کړي مثلا افغانان ورته ډېرې هیلې پیدا کړي دغه دوم پړاو چې پیل شوی دی تر اوسه پورې خاص نتیجه نه لري ځان سره لامل یې څه ګڼئ ولې نتیجه پایله نه لري کوم لوری ملامت کړئ حکومت او که یا طالبان بسم الله الرحمن الرحیم ما هم به نوبه خود سلام خدمت شما و شیرزاد صاحب سنگین صاحب و از طریق تلویزیون شما به تمام مردم افغانستان در ضمن بقیده ما نتیجه قبلی که دستاورد مثبت نداشت و فعلا هم تا اکنون دستاورد مثبت و خوشبینی که به ملت افغانستان باشه ندارن عقیده ما ای است که دو طرف صلاحیت های خاص خود ندارند اینا یک طرف البته هر دو طرف منتظری
موضوع ریاست جمهوری یا موضوع یا منتظر جو بایدن هستند که شاید همین روز یکی دو روز اونا برن به قصر سفید که اونا چی برنامه برشان میدن. من قبلا هم از طریق تریبیون شما از طریق تلویزیون شما گفتیم که جنگ افغانستان تنها ابعاد داخلی نداره، چند بودی است، ابعاد داخلی داره، ابعاد منطقوی داره، ابعاد بین المللی داره. در اینجا تا اجماع منطقوی، اجماع بین المللی و اجماع داخلی صورت نگیره که تا فعلا از نظر ما بقیده ما صورت نگرفت، البته تمام مردم افغانستان شاهد ازی هستن، تا اجماع کلی صورت نگیرن و یک فیصله عام و قاطع در این مورد صلح افغانستان هم مترک جنگ آغاز کردن به خاطر صلح اجماع منطقوی و بین المللی و داخلی صورت نگیره، هیچ امکان نداره که یا به نتیجه برسن، این بار هم به نتیجه نمیرسن. ډیر زیات مننه شیرزاد صاحب. مننه چی همدغه د سولې بهیر چې اوس له ځنډ او خاټ سره مخ دی، د امریکا تر نوي حکومت پورې ماتله دی، او که یا خپل افغانان خپل منځ کې دې ته زړه نه ښه کوي چې د سولې له لارې بریالی شي، دوی ګټې په جګړه کې دي. داسې دی چې دواړه هغه پکې فکتوره پکې داخل دي. خپل افغانان خو تر اوسه پورې نه حکومت او نه طالبانو د سولې لپاره کامله اراده ښودلې ده، دا نه دی ساز شوی. دا شرط چې دوی وړاندې کوي، هر یو خبرې د سولې کوي او شرط د نظامي حل وړاندې کوي، دا د سولې خبرې نه دي. د سولې په وخت کې حتی ادبیاتو کې هم باید تغییر راشي، یو به بل تحریک نه کړي. او په ضمناً جو بایدن دا د امریکې کې تغییر دا هم په دې مسایلو باندې بې تاثیره نه دی. طبیعي خبره ده چې هم به طالبان دې انتظار وباسي، هم به حکومت، چې د امریکې نوې پالیسي به د افغانستان پاړوند او د سولې پاړوند څه وي. فکر کوئ یو کوم بدلون به رامنځته سي؟ داسې ویل کېږي، ځینې رسنیو رپورټونه ورکړي چې احتمالي ډول باندې داسې څه شته چې د سولې پر بهیر باندې له سره ارزونه وسي د بایډن د حکومت لخوا، او له هغه وروسته به بیا پرېکړه کوي. په مجموع کې په غټه کې هېڅ تغییر نه راځي. دغه بایډن به هم د سیاسي حال ملاتړ کوي، یعنې د نظامي حال ملاتړ نه کوي. منتا په تخنیک د مسالې کې به و تغییر او بدلون راشي. دا څومره کاله چې زه د امریکې دا دوه ګوندونه او د دوی پالیسۍ تعقیبوم، دیموکراتان په نړیوالو مسایلو کې محتاط دي خو با تدبیره قدم ږدي. جمهوري خواه ګوند اکثرا اګرسیف دی، یعنی عمل شدید کوي که نه، او په مسایلو کې د هغه نه هم احتیاط هم کار نه اخلي. مثلا ترامپ د مسلې حل شروع کړي، خو دومره پکې عجله لرله چې دغه ټوله مسله راخیستله صرف د خپلو انتخاباتو قرباني کوله، په داسې حال کې چې افغانستان یو هېواد دی مستقل، له په میلیونو خلک قرباني ورکړې ده. افغانان سوله غواړي، خو د خپلې اندې په عقل هم فکر کوي چې په کوم رقم یو نظام کې سوله، خو په پلچرخي دندان کې یو څوک وایي چې سوله ده، څوک دې نه وژني، امنیت به دې تامین وي، ډوډۍ به درکوي، داسې سوله څوک نه غواړي. زما په عقیده طالبان به دې پوه شي چې اوس افغانستان افغان افغانستان نه دی، او دا حکومت هم باید په دې پوه شي چې دا افغانان د افراد هېڅ قیمت عذر نه دي چې خپل بچیان د افرادو قرباني کړي. د نظام او د داسې یو نظام چې آینده پکې د افغانانو ارامه وي او راضي وي، دې لپاره افغانان حاضر چې قرباني ورکړي. فکر کوئ دغسې جوړجاړی لکه مخکې تاسو ویله چې سیاسي حل باندې دواړه لورې یوې هوکړې ته نشي سره رسېدلی، همدغه سیاسي حل که رامنځته کړي، تر اوس پر دوم پړاو خبرې شروع شوې دي، دواړه لورې یو بل ته هغه ډول چې خلک یې فکر کوي هیلې نه لري او یو پر بل باندې باور هم نه لري تر اوسه پورې، فکر کوئ بیا همدغه هوکړه چې رامنځته کېږي د دواړو لورو تر منځ خپل منځي به او کې د بهرنیانو لخوا تحمیلي هوکړه به وي چې پر دواړو لورو به تحمیل کېږي؟ نه، تحمیلي پرېکړه خو افغانان نه مني، خو دغه یو مشوره او فشار به داسې موجود وي، که فشار موجود نه وي افغانان هم داسې سولې ته حاضر نه دي، نه طالب حاضر دی نه د حکومت حاضر دی. منتها یو نړیوال فشار به داسې وي لکه تاسو وګورئ چې په دا نړیوال کومکونه چې د افغانستان سره وشول ټولو د سولې سره دا هغه کړي دي، دا تړلي دي، دا په خپله یو فشار دی چې موږ کومک کوو خو په دې شش د سولې پروسې سره تاسو کومک وکړئ، دا خپل یو فشار دی. دغسې معقول فشارونه، خو دا به داسې وي چې نړیوال پرې پوهېږي چې څه رقم ته یو نظام،
څرګم ته حکومت چې په هغه کې هم سبا طالب راځي وي هم په دې نظام کې شته واقعیتونه سیاسي ګوندونه او دا خلک چې پکې ژوند کوي که په زور داسې سوله په افغانانو تحمیل شي چې هغه مثلا په نظام کې د خلکو دپاره منل وړ نه وي او طالب ته دونه امتیازات ورکړل شي چې د هغوی ټولې غوښتنې ومنل شي اوس تېر حکومت دا سوله نن بنته نه راځي بله د امریکا جنګ بیا دوام کوي شکل به تغییر وکړي بل د امریکا تیر حکومت طالبان ته ډیر امتیازات په پام کې نیولي او هغوی ته ډیر امتیازات ورکړي وو دا ځل فکر کوي که چیرې بایډن راځي طالبان ته هماغه امتیازات ساتل کېږي او تغییر به راځي دواړو لور ته به مساویانه زه فکر نه کوم بایډن دې هغه امتیازات چې ویل کېږي چې پخواني حکومت یا ترامپ طالبان فرمنلي وو بایډن دې ورته ومني بایډن به بازینه او اعتدال ساتي چې تر کومه حده پورې چې د طالب د حقوقو مسله ده دغه ملاتړ به وکړي چې دغه د هغوی پوهېږي چې طالب د څه شي حق لري دغه احتمال لري په دې پوهېږي د افغانستان خلک کوم حقوق لري او دا به له لاسه ورنکړي حکومت خو بیا غواړي چې طالب په دوی کې بسیج شي په دوی کې مثلا دا خیال دی دا خوبونه ویني دا چې امکان لري کله چې دی هغه مسله مطرح وي د تسلیمۍ هیڅ طالب سولې ته نه ځرېږي دا د جنګ د دوام معنی ورکوي داسې سوله به منته راځي چې هم د طالب ما دا ته وایي چې نه به حکومت په تاریخ پورې غوښتنې ټولې منلی شي نه طالب په حکومت پلیتیکن صاحب ستاسو په باور باندې طالبان یا حکومت طالبان سره څه ډول جوړجاړې ته اماده دی طالبان خو ما در مورد نیت از اونا نمیفهمیم خو اولانی که تا اونوز تا اکنونه هیچ گونه اقدام عملی در رابطه به ای که نتیجه صلح از جانب طالب ها امیدوار کننده باشه نیست اما از جانب دولت افغانستان حتی امیال هیئت مذاکره کننده اجندای خود برای طالب ها تسلیم کرده و از اونا خواستند که شما بیاین هرچی را که شما میخواین امور مورد بس قرار بدیم تا اکنونه اونا در یک به بهانه از این که بین خود چانه‌زنی میکنیم روی موضوع بس میکنیم وقت کشی میکنن ولی شیرزاد صاحب ویل چې دواړو لورو تر اوسه پورې د سولې لپاره رښتینې اراده نه ده څرګنده کړې از جانب دولت اراده وجود داره و اراده جدی وجود داره و عملا ما و شما میبینیم اما در کنار از این که اراده خواست دولت و مردم چی هست و باید یه صلح بیاین اول روی مذاکره روی آتش بس در توافق برسند بعد از روی خواستای دو طرف ملاحظه صورت بگیره و امین نظام اسلامی است جمهوری اسلامی افغانستان اگر همپذیری وجود داشته باشه بپذیرند بیاین اگر از رای از اینکه مصالحه به وجود بیه بهترین راه انتخابات است انتخابات در خدمت طالب ها قرار داره اگر اونا واقعا مردم افغانستان میدانند که مردم افغانستان ها را دوست دارند دروازه انتخابات برایشان باز است از این طریق میشه راحت تر اونا به همو خواست خود نتیجه ای که لازم باشه برسند اوس تر ټاکنو وړاندې طالبانو سره یوې ګډې هوکړې ته رسېدل څه ډول کېدلی سي څه ډول جوړجاړی کېدلی سي حکومت غواړي طالبان په ځان کې جذب کړي طالبانو ته ځای ورکړي او که یا غواړي چې مثلا طالبانو سره یو ځای خپل حکومت فقط آغوش حکومت افغانستان برای آمدن طالب ها باز است حتی اگر خواسته های معقول طالب ها آنچه که لازم باشد در همی حکومت برشان داده خواهد شد اونا در کنار مردم افغانستان بیاین استاد شوند و به جنگ نه بگویند و به صلح لبیک بگویند و این خواسته همه افغان ها خواهد بود و این هم رای معقول و رای منطقی برای رسیدن به صلح دائمی و پایدار است ډېر زیاته مننه امین صاحب منلې یا معقوله حل لاره څه ګڼئ تاسو ستاسو په باور باندې حکومت خو وایي چې دوی طالبان په دا ډول غواړي چې راسي د دوی سره یو ځای سي لکه حکمتیار چې راغلی دی اوس ناست دی او طالبان بیا وایي چې دوی اوسنی حکومت تر اوسه پورې په رسمیت باندې نه پیژني بیا څه ډول حل لاره یا منلې حل لاره چې دواړو لور ته د بنلو وړ وي څه کېدای سي مشکل در کجاست؟ اینجا مشکل باید ما شما درک بکنیم حکومت اگر بگیم که مبتنی به اراده مردم رفته و جه فیصله میکنه اما قبول نمیکنیم قبول نیست چون از اعمال افعال حکومت فعلا میبینیم که مردم از با مردم فاصله گرفته یعنی مردم معتقد به حکومت داری خوب اینا نیستن همینطور که داد از شایسته سالاری میزنن ای کلا سمبولیک است مردم ناراضی است از حکومت و اگر بگیم جانب طالبان مردم راضی نیستن چون اونا هم اراده معقولی ندارن برای ختم جنگ
بناهن اگر دو طرف صادقانه با در نظر داشت منافع اولیای از کشور اگر طالبا اگر خارجی هم هستن فعلا اسلحه به دست دارن و افغان خود را میدانن که از بیرون اگر تحریک میشن اگر اونا هم منافع اولیای کشور را در نظر بگیرن و حکومت فعلی هم دولت خو تنها به زمامدارای ارگ گفته نمیتونه اینا حکومت هستن حکومت هم ناقص اگر طالبا و حکومت هر دویشان صادقانه پیش برن و موتری که گفتم اجماع منطقوی، اجماع داخلی و اجماع بین المللی درست صورت بگیره اونا یک تعهدی کامل داشته باشن برای صلح افغانستان، برای صلح بنیادی افغانستان او وقت گفته میتونیم که اگرای حل ما احساس میکنیم فکر کنید درست بودیم دی برخه که اجماع موجود نده حکومت هر ځای چې ولسمشر کنفرانس ورکوي غونډه تورزی وای داخلی اجماع را منځ کړی د ولسمشر وای قطعاً ای را ما رد میکنیم، مردم رد میکنه، اجماع منطقوی هم داخلی هم نیست، اجماع منطقوی هم نیست، اجماع بین المللی هم درست صورت نگرفته. در اجماع منطقوی شما ببینید کشورهای همسایه ما چین، تاجیکستان، ازبکستان، ایران، پاکستان داخل است. با پاکستان مشوره صورت گرفته. اما این دیگه کشورها را که نام گرفتم کدامشان مستقیم داخل شده وقتی که با طالبا ایالات متحده آمریکا تفاهم نامه را امضا کردن. از متن و بطن می تفاهم نامه ملت افغانستان هم واضح خبر ندارد. اما مسئولیت ده حکومت گرنه ایچ تروز پر اجماع ندارم من سکرده. اجماع داخلیش مسئولیت حکومت است. بلی. اجماع منطقوی و اجماع بین المللیش مربوط امریکا و همپیمانای امریکا است که اونا باید در اینجا توجه جدی میکردن فکر کوی باور شتون لري چې حکومت دې لټ کړي حکومت خو همیشه وایي چې دوی اجماع رامنځته کړی ده تازه د بهرني چارو وزیر عربستان ته تللی دی لهغوی یې غوښتي دي چې د افغان سولې په برخه کې پر سیمه ییز اجماع باندې ورسره همکاري ترسره کړي حکومت اراده لري د سولې او اجماع لپاره حکومت اگر عالی اراده هم بکنه اگر عربستان بره و به هر کشور دیگه بره وقتی که کشورهای خارجی یا منطقه یا کشورهایی که مثل عربستان نام گرفتین اونا میفهمن که ملت از حکومت راضی نیست اونا چه قسم بالای از حکومت اطمینان حاصل بکنن که ما با اینا بشینیم روی بعض مسائل افغانستان برای حل مشکلاتشان یا ختم جنگ تصمیم بگیریم اونا هم تصمیم نمیتونن گرفته چون میفهمن که ملت از این حکومت ناراضی است ډېر زیات مننه او شیرزاد صاحب ما خیادوانو وسو سنگین صاحب بوله چې حکومت غیر طالبانو ته خلاص ده چې راځي هر ډول معقولې غوښتنې چې طالبان ومني دوی ورته آماده دي د طالبانو یوه غوښتنه دغه ده چې تر هغو پورې چې پر یوه نوي اسلامي نظام باندې هوکړه نه وي سوي دوی له افغان حکومت سره خبرو کې همدغه څه چې خبرې روانې دي همدغه قطر خبرې چې روانې دي دا اغېزمنې نسي تمامېدلی او نتیجه نسي ورکولی پر څه ډول یو حکومت باندې هوکړه مهمه ده چې د طالبانو حکومت تر منځ ترسره سي روان صاحب که طالبان راشي او وصله کېږي او به چونو چو راځي حکومت سره همکارۍ شروع کړي قسم په خدای چې اول به زه ورته په لار کې ودرېږم په طالبانو به ګلان وشنم خو دا خیال دی موږ باید د خالي دنیا نه واقعیتونو ته راکښته شو په ترخو واقعیتونو باندې باید بحث وکړو او تصمیم ونیسو د کرزي صاحب حکومت غېږم په ټولو دورو کې طالبانو دپاره خلاصه وه د ولسمشر غني غېږم طالبانو دپاره په مخکې دوره کې هم خلاصه وه دا خو دا معنا لري چې راشه زما حکومت هر څه په ځای دي او ته راشه طالب دو وزارت ته درکم را نغلل هغه وی چې ورو دې اویا پیسه د خبره دې ما سره ده ته د امریکای په زور چلیږي که د امریکای لري شو په دې هغه په دې خلونو کې په میاشت دریو کې چپ کوم دا نشي کولای خو خیالات و سره دي هغه یو کاذب هغه تر سیدلی دي دا غرور طالبم یو کاذب غرور سره مخامخ شوی دي د افغانستان دغه واقعیتونه یا سترګې به پټې یا درست تشریح کوي نه شي ګوره روان صاحب ما تاریخ لوستی دی تاریخ بیا ګټه څه شی ده تاریخ به لولي کوم شی چې منفي و بیا بیا په آینده کې به ماضي کې څه شی منفي و آینده کې به نه تکراري تجربه به ځینې اخر نه به تجربه اخلي دغه طالب به کوم دې کابل ته راغی خو تر اخره پورې مقاومت دوام لري تر اخره پورې په داسې حال کې چې هغه وخت افغانستان 15 عسکر هم نه لرل اوس درې نیم لکه امنیتي قوتونه لري عدلیه لري مستقل ارگانون دولت طول موجود دی طالب به دغه واقعیتونه دلته پس درها و محصلین او محصلان تربیه شوي دي خلک د نوي ژوند سره اشنا شوي دي هیڅ څوک داسې سوله نه مني چې هغه د دیوبندي په څیر چې د خپل لباس واک دیم نه لري په نظام کې د ژوند وکړي
د هغې نه جنګ تر سره ترجیح ورکوي. بل فکر کوي طالبان دغه څه در کړي دي چې تاسو مخکې یاد کړل چې پخوانه اوس موجود دی. ولا زه نه پوهېږم یو وخت کې چې دوی په هغه دوبۍ کې د افغانانو سره خبرې کولې، خو دوی موقف ډېر ښه و. اوس تنم په وخت کې د دوی په موقف کې چې دا اوس کوم شرط وړاندې کوي، دا د دوی پخوانی موقف نه و. نو زه هم که طالبان باید واقعیتونه د جامع ومني، دا اول خو دغه کابل ته دوی نشي داخلې، که داخل هم شي حکومت نشي کولی، جنګ به دوام کوي، بیا به هم جنګ دوام کوي تر څو پورې جنګ او د افغانانو وژل. وروره طرحه به داسې وړاندې کوي، پلان به داسې موجود وي چې د اوربند نه نیولې، د بندیانو تبادلونه نیولې، د حکومت شکل، د نظام شکل، او بالاخره یو منتخب حکومت ته سپارل به د مکمله پروسه ټوله تشریح کړي. بل او په هره مرحله کې به د وضاحت ولري تر هغه پورې. زه خوشحاله یم، کاشکې یو کال پخوا طالب اوربند کړی وی چې د افغانان چې دا څونه پر یو کال کې مړه شوي دا به بچ پاتې وی، خو نه یې کوي تر څو چې په نظام او حکومت توافق ونه شي. تر هغه پورې طالب تا سره اوربند نه کوي. فکر کوي همدغه څه چې دواړه لورې مطرح کوي ژر یوې نتیجې ته ورسیږي؟ دا ضرورت ورته باید ورسیږي، زر به نه، خو په اصلي موضوعات کې به شروع شي تقریبا، وخت نه ضایع کوي. هلته موږ هغلته پوهنتون ته لېږلي دي او نلته اکاډمي ده چې دا مشورت لري. موږ یو څه کوو، که مشورت دي موږ کورې وران کړې، که مشورت نه دي موږ کورې وران کړې، دي موږ هر ورځ کور وران دي. موږ سوله غواړو سیاسي، البته داسې سوله غواړو چې د انسانان، موږ په یوویشتمې پېړۍ کې ژوند کوو، دا د طالب دویم مدني حقوق سبا غواړي، باید د انسانانو او مدني حقوق په مجموع کې باید پکې محفوظ وي. دا یو دویم، باید په نهایت کې د زم د ټاکلو حق به د ملت سره وي. موقتا خلک دا منلی شي چې موقت دوره کې په څه رقم جوړ جاړی کېږي، په نهایت کې باید زعیم د ملت لخوا وټاکل شي. دا د ملت حق دی. په یوویشتمې پېړۍ کې د افغانستان اوسني جګړیز وضعیت ته په پام سره، د سیمې، نړۍ او افغانستان په داخل کې اجماع وضعیت ته په پام سره، او په قطر کې د روانو خبرو وضعیت ته په پام سره، د امریکا د نوي حکومت په راتلو سره څه ډول جوړجاړی شونی دی؟ دغسې جوړجاړی شونی دی چې اوسنی حکومت ولاړ سي او ځای یوې موقت ادارې ته پرېږدي؟ ګوره، دا زه دا نه یمه چې دا اوسنی حکومت ولاړ شي موقت ادارې ته ځای پرېږدي، خو زه وایم چې موږ باید ټولې دروازې خلاصې پرېږدو سولې لپاره. زه نشان لپاره بس سرخط ولرو چې د انسانانو مدني حقوق باندې معامله نه شي کېدی. د زم انتخاب دا د دې ملت حق دی، په دې معامله نه شي کېدی. زموږ امنیتي ارګانونو باندې معامله نه شي کېدی. پر همدې باندې حکومت هم اندېښنه لري، ضمانت له چا باید واخیستل سي؟ که چیرې مثلا موقت اداره راځي، ضمانت د دغو شیانو له چا باید واخیستل سي؟ څوک باید ضمانت ورکړي چې همدغه څه به پر ځای باندې پاتې کېږي؟ دغه د سیمې هېوادونه، نړیوال هېوادونه، امنیت شورا ټول پکې شامل دي. که نه مخکې ویل سول چې تر اوسه پورې اجماع نشته په سیمه ییزه کچه باندې، بیا څه ډول؟ ګوره، دې دپاره خو کار کول پکار دی. نو مطلب دا نه دی چې اوس مثال شوې، دې دپاره باید کار وکړي په نړیواله سطحه. زما په عقیده که چېرته د داخلي آباد موافقې ته ورسېږي، بیا سیمه ډېر ښکاره هغه نه شي کولی، ده بیا بدنامېږي. هر یو به کوښښ کوي چې د سولې ملاتړ وکړي. دا د امریکې وظیفه ده. مخکې د ورورو ویلې چې او د امریکې د متحدینو هغوی فشار کوي، هغوی روسان په دې قانع کوی شي. دا چې په څه شکل قانع کوي، دا د هغوی کار دی. هغوی یو د بل په ژبه پوهېږي چې راتلونکی حکومت او نظام هغې نه زموږ د سیمې هېوادونه او د ګاونډي هېوادونه تشویش ونه لري. ډېره مننه. چې تشویش ونه لري، هغوی به همکاري ته ازرېږي. چې همکاري ته ازر شول، هغه باید د تعهداتو منځ کې موجود وي. هغه هېوادونه چې مداخله کوي باید مداخلې ونه کړي، او کوم طرح او پلان چې د صفر نه شروع تر اخره پورې باید ټول هغه پکې روښانه وي، مرحله په مرحله. اول قدم کې تشي، دویم قدم کې تشي، دریم قدم شي. دا باید ریالیستیک وي، په واقعیتونو ولاړ وي. د افغانستان شته واقعیتونه باید ټول په نظر کې نیولي، د اول نه شروع تر اخره پورې ټول پلان او طرح باید موجوده وي، په دې چې توافق وشي. دې لپاره به په ګډه کار کوي. ډېره زیاته مننه. سنګین صاحب، فکر کوي اوس خود امریکا نوی حکومت واک ترلاسه کوي نن او سبا کې، د همکارۍ څه ډول امید ورته لري افغان حکومت؟ څه غواړي د امریکا له نوي حکومت څخه د سولې په بهیر کې؟ حکومت با امریکایی ها پیمان استراتیجیک داره، چندین پیمان ها داره و برو پیمان ها استوار خواهد بود و منافع خود امریکا هم در منطقه هست. به هیچ عنوان هیچگاه امریکا افغانستان را ترک نخواهد کرد و این روابط دو طرفه وجود خواهد داشت. حتی اگر
نیروهای نظامیش هم بعد دیقل برسه، باز هم روابط دو جانبه و نمایندگی های آمریکا به اساس پیمان های قبلی وجود خواهد داشت. بله. اما در چند موردی که دوستا فرمودن میربن. اجازه باشه یکم در مورد اجماع داخلی ما یک بحث به این شکل میگم که اجماع داخلی در قسمت صلح وجود داره از جانب تمام سیاسیون و اقشار و اقوام افغانستان، اما متاسفانه یک شعر است میگه وطن و ایران از یار است، از اغیار یا هر دو، مصیبت از مسلمان است، از کفار یا هر دو. ولی گاهی هم که بعضی سیاسیون ما که پایشان از قدرت کمی کوتاه‌تر میشن، باز اونا دنبال سوجای جدید میگردن، یه هم امو میگه پدرم روزه رضوان به دو گندم بفروخت، ناخلف باشم اگر من به جوی نفروشم. ما یعنی حکومت اجماع تجمندی ولی سیاسون در برخه که خندون رمز، یعنی سیاسی اکثر سیاسیون نه، بعضی ها که تا وقتی در نظام هستند صدایشان آرام است، وقتی که از نظام بیرون شدند باز اونا دنبال ازی هستند که چگونه دوباره وارد قدرت شوند. همه چیز هم جنگ، یعنی بیشتر دنبال قدرت باید نباشند. ما تاکید ما این است که همگی باید منافع مردم افغانستان فکر بکنند و دنبال منافع جمعی باشند. هم در خدا اجماع برخواست ولی در امریکا نوی حکومت پتلا باید در افغان حکومت هیله یا ارزوار نتصده فکر کوي چې پر امداغ بهیر باندې یا پر دغه پروسه باندې بیرته له سره کتنه وشي د امریکا د نوی حکومت لخوا؟ حکومت جدید آمریکا با مو ساختار را که شورای امنیت سازمان ملل متحد و جامعه جهانی هست با او همدیدگاه خواهد بود، به خاطر از اینکه حکومت جدید آمریکا تلاش میکنه که چیره تخریب شده آمریکا را در دوره آقای ترامپ باید ترمیم بکنه و تمام روابط خود با دولت ها حفظ بکنه و مناسبات خود تنظیم بکنه. و سازمان ملل هم اهدافش مشخص بود در قسمت افغانستان، وقتی که طالبان امارت مطرح میکردن سازمان ملل واضح قطعنامه 2513 را صادر کرد و در اونجا گفت که جمهوریت مورد حمایت ماست، امارت مورد حمایت ما نیست. بعد از او طالبان شعار خود از امارت تغییر داد و به جای از این که امارت بگه نظام اسلامی را مطرح کردن یک بس، و پیش از او هم که تا توافقنامه دوحه را امضا نکرده بودن اینا افغانستان اشغال شده و حالا اشغال شعار دادن، حالا مسئله بازم موضوع حکومت اسلامی را مطرح میکنن. منظور از این هستند که اصلا طالبان دنبال قدرت هستند و دنبال از این هستند که و دنبال قدرت است یک، و دنبال ازی است که آمیان طالب ها کسانی هستند که اینا را تمیل میکنند، دنبال حرفای اونا هستند که اونا برشان چی دستور میده و چی گونه مطابق هدایت از اونا عمل بکنه. اگر ما یک توجه بکنیم جنگ هزینه داره، هزینه جنگ که دولت افغانستان یک دولت مستقل است، هوایدش، وجه مصرفیش، همه چیزش و پاسخگویی به ملت و آزادی بیان، همه چیز وجود داره که دولت به باد انتقاد میگیره، مشکلی که در دولت وجود داشته باشه به رسانه ها درز میکنه، همه چیز برملا میشه و ازی پرسان میکنه، وجه مصرف و درآمد و همه چیزش معلوم است و در کمبوتاتشان جامعه جهانی هم از اینا حمایت میکنه. اما ما از دوستا هم میپرسوم که در رابطه با بحثایی که در مورد ازی بحثا دارن، این موضوع را باید جدی مطرح بکنن و هم از طالب ها میخواهیم، یعنی جنگ هزینه داره، تمیل کننده هزینه طالب ها کیست و باید این عقبه های از اونا باید معتقد به صلح افغانستان باشه. شیرزاد صاحب مخ یادونه وکړه دغه یو جواب که ویل کیږي چې د طالبانو 80% خاور تر کنټرول لاندې ده. وقتی که طالب ها ادعای از این را داره که بیشترین نقاط افغانستان اونا تحت کنترل داره، ما پیشنهاد میکنیم که بیاید امون نقطه که طالب ها در افغانستان کنترل داره، امیر مذاکرات بین الافغانی را در مساحه خود جغرافی های خود طالب ها بیاید، دولتی ها میره در مساحه زیر چتر از امون ها امیر مذاکره را میکنه به نتیجه برسه. اونا یه ادعای ها حاوی است و هیچ اصلا بنیاد نداره و اینا همیشه تاکیدشان در داخل خاک افغانستان نیست. حداقل اگر همی همچو چیزی صورت بگیره و یک نفش به مردم افغانستان ای خواهد بود که در امو ساحه که محل مذاکره قرار میگیره، امو ساحه هم میشه، یک تعداد مردم با آرامی و با یک وضعیت خوب زندگی میکنه، یک مشکل مردم افغانستان برای حل خواهد شد، یه هم به نفع بین الافغانی اگر بگیم به نفع هر دو طرف خواهد. ډېر زیات مننه امین صاحب. الله را څه ګڼئ د دې وضعیت څخه د وتلو لپاره، د جګړې د کمښت لپاره په دغه پړاو کې کومې هیلې شته چې جګړه راکمه سي؟
بله، چرا نیست؟ ما قبلا هم اشاره کردم که اجماع داخلی وجود نداره، موجود نیست. این حرفای ما بر بنیاد نظریات مردم است، بر بنیاد مثال هایی است که ما از بیرون از مردم در بین مردم میبینیم. و دوست ما اشاره کردن که یک تکیه کلام شده برای حکومت دارا و ارگ نشینا و اینا که میگن تا زمانی که در قدرت باشن اونا حکومت خوب است، تا زمانی که نباشن بد است. و از هزینه جنگ نام بردن که طالبا هزینه جنگ از کجا میکنن. بدبختانه که این طرف قضیه را اگر فکر کنیم از هزینه جنگ ما کرده، هزینه گوشت یک ساله ارگ ریاست جمهوری خیلی بالاست که در رسانه ها درس کردن که بسیار جای شرم است. و در ضمن رای حل ما بازم براتون تکرارا میگم که اجماع بین المللی، اجماع منطقوی و اجماع داخلی به صورت درست شاید و بایدش اگر صورت بگیره طبعا به صلح پایدار و همیشگی خود رسیدیم. ډېر زیات مننه شیرزاد صاحب، په ډېر لنډ ډول باندې تاسو حل لاره اشاره څه ګڼئ؟ په دوم پړاو کې هیلې شته چې که مثلا د خبرو ځنډ رامخته کېږي یا خبرې ډېرې پړاوونو ته اوږدېږي، احتمال د دې شته چې پر د جګړې پر شدت کمولو باندې یوې هوکړې ته سره ورسېږي. زما په عقیده باندې یو ضعیف احتمال شته، خو تر څو طالبان په نظام او راتلونکي حکومت موافقې ته ونه رسېږي جنګ نه کموي. په شکل اشکالو به خپل جنگ ته ادامه ورکوي، ځکه هغوی سره بله وسله په لاس کې نشته، یوازې همدغه د فشار وسله ګڼي. خبره دا ده چې دوی باید جرأت وکړي، په راتلونکي نظام او حکومت دې بحث وکړي، خپلې غوښتنې دې محدودې کړي، دواړه خواوې دې ګذشت وکړي، دواړه خواوې دې ګذشت وکړي، یو جامع طرحه دې تنظیم کړي چې د صفر نه شو، د اوربن نه شروع او بالاخره تر منتخب حکومته، دا که په دوه کاله کې وي که په درې کاله کې وي، دغه ټول مسایل باید پکې روښانه وي. د امنیتي ارګانونو نقش باید پکې ډېر روښانه برازنده وي، او زموږ دپاره ښه ضمانت زموږ امنیتي ارګانونه دي. جهان به د دې امنیتي ارګانونو نور هم سپورټ او ملاتړ وکړي په دغه موقتي مرحله کې. ډېره زیاته مننه له تاسو درې واړو میلمنو څخه مننه کوم چې بحث کې مو ګډون کړی. سلامت اوسئ.